بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. فلما بلغ مجمع بينهما نسي حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا. فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا. صدق الله العظيم. درود شریف، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم صل وسلم على النبي الامين. اللهم صل وسلم على النبي الامين. حضرت موسی علیہ الصلات والسلام او د حضرت خضر علیہ الصلات والسلام واقعہ د دې زنا شروع کیږي. دې د پار روایت د عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نه دا دے. عبداللہ ابن عباس سے بوئی چھ ماتا حضرت عبی بن کعب رضی اللہ تعالی عنہما فرمائی لی دی چھ ماتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا اورید لی چھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یورز د موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام دا حق تقریر او خطبی ذکر فرمائی لو او حضور فرمائل چی اورز موسیٰ علیہ الصلات والسلام پا بنی اسرائیلو کی ادری دلو او یو عظیم الشان اللہ مثال خطبی پیش کرا. چند کسان دا موسیٰ علیہ الصلات والسلام نا تپوسو کو چی اید اللہ کلیمہ ستان بلدہ سلوی علم شتا. موسیٰ علیہ الصلات والسلام افرمائلنا اللہ جل جلالہ جبرائیل علیہ السلام راولے گلو آورت افرمائل چی اے موسیٰ زبتا تا یولوی عالم خیم. موسیٰ علیہ السلام افرمائل اے رب دا لوی عالم بسوکی اکم زیکے بھئی. اللہ جل جلالہ ورتا یوزے خاص کو مجمع البحرین تلارشا او التبت یو سڑے اگوری چھا غبا لوی عالمی. دا مفسرینو مختلف اقوال دی چی یار موسیٰ علیہ الصلات والسلام دا خبر اکڑا چی او مانا بلوی عالم نشتا نو ظاہر کی دا خبر سیدہ زکا پا موجود گئی دا پیغمبر کی دا زمانے نا بل سک پوئی نوی. نو موسیٰ علیہ السلام چوویل چی آو لوی عالم نو دا موسیٰ علیہ السلام انکار دا دی خبر نو چی آو نبی چی موجود وی نو دا نبی نا بل لوی عالم جوڑے دے نشی. نو دا موسیٰ علیہ السلام دا خبر پا خپل زیبان دی صحیح وا لیکن اللہ رب العالمین جل مجدہو ورتخی اے زما کلیمہ زبتا توخیم چی پزمکا باندیم بلوی عالم شتا دے. مسئلہ دادا چی موسیٰ علیہ السلام جلیل القدر پیغمبر دے او دا پا درجہ دا حضر علیہ السلام کی اوچت تے. دا حضر او خضر دا دوار امام قرطبی رحمت اللہ علیہ ذکر کری خواب فتحی سرا او خواب کسری سرا دوار ذکر کری.
خیزرم ویلش او حاضرم ویلش ها دوڑا ویلش دا امام قرطبی رحمت اللہ علیہ دوڑا ذکر کری. نو حضرت خضر علیہ الصلات والسلام داورت اللہ رب العالمین خاص کو چی اغلو یا عالم دے موسیٰ علیہ الصلات والسلام فرمائل چی دا خو بیا معلوم اول پکار دی او یا رب ما تددی زی اخایا چی زور شم. موسیٰ علیہ السلام تا رب العالمین فرمائل چی دی پسی لار شاہ بحرین مقام تا مجمع البحرین کمزے چی دو بحرون ہے یزے شوی دا کمزے کی دی نو مجمع البحرین کی دا علماء دا تفاسیر مختلف اقوال دی. یو قول دا دے چی دا بحر دا روم او دا فارس ہو یو بحر دا روم او بل بحر دا فارس دا دوانا نو بے پدی باندی بعضی علماء چی را دا دوانا سرنگ یزے کی گی فارس او روم دوڑ سر سمندرون جدا دی نو علماوی چی اشارہ دی خبر تدا چی یوزے کی سر دا قریب شی چی کل قریب شی دا قریب دلالت پا دی بعد کی چی دا مجمع البحرین شی دوڑ بحرون سر یوزے شی دام یو قول دے یو قول دا دے چی دا اغازیو چی پا کمزے باندی دا دوڑا پیغمبران یوزے کی دل نو امام بیضاوی رحمت اللہ علیہ پا دی باندی قول ذکر کرے امام بیضاوی رحمت اللہ علیہ وی چی دا مجمع البحرین دا یوزیو چی دوالا لوی پیغمبران یوزی کی دل نو دا دوالا دا علم بحرونو دوالا سو دا علم بحرونو نو یو علم ظاہر چی دا غیب بحر موسیٰ علیہ السلام دا علم ظاہر بحر سوگو موسیٰ علیہ السلام او بل دا علم باطن بحر اغسوگو خضر علیہ السلام دا چاویلی امام بیضاوی رحمت اللہ علیہ پا دی آیات باندی بے اگوری خان وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِفَتَاحُ لَا أَبْرَحُ حَتَّى أَبْلُغَ مَجْمَعَ الْبَحْرَيْنِ باندی بے امام بیضاوی رحمت اللہ علیہ اگوری انشاءاللہ نو دیز ہے کی دو علماء مختلف اقوال لی وَإِذْ قَالَ مُوسَى سوقت اول موسیٰ علیہ الصلات والسلام لفتاہو خادم خپلت اول ویدا خادم سوگو ویدا دا نون زویو نون دا افرائیم زویو او افرائیم دا حضرت یوسف علیہ الصلات والسلام زویو نو دا دی خپل نم سشو یوشع علیہ الصلات والسلام یوشع بن النون یوشع بن النون داران چکم دے بن افرائیم نو دید یوسف علیہ الصلات والسلام کڑو سیدے سوگا دا فتا زوان قرآن ورت فتا اول ولی ورت فتا اول قرآن کریم انتہائی منگتا اغا ادبیات ذکر کئے سمرا چید انسان دا ذات ادب و احترام کی گی نو دا داسی او ظلمے دے چی انتخاب دا خدمتی زان دا پارا دا موسیٰ علیہ السلام کڑے دے نو ذکر اللہ رب العالمین فتح و کشمار کو زوان ورتویلو لفتح وَإِذْ قَالَ مُوسَى سوق چی اول موسیٰ علیہ السلام لفتاہو زوانتا خادم خپلتا خادم خپلتا لا ابرحو چی ہمیشہ با زمز اے زمان مرگریا اے فتا حتی ابلغام دردی پوری چی ارسی گما زو مجمع البحرینی زید جمع کی دلود دو دریابونو تا دا دو دریابونا کمو علماء فرمائی دا دریاب دا فارسو درون دے چھ ارسی گماغا بحرین تا او امضیا حقبا او یا بطیر کما دیری زمانی دا دی تلاش کی دیر زمانہ بگرزم دے پسی مانا دا دا سڑے با پیدا کم نہیں پریدم دا دلیل دے پدے خبر باندے
چې د علم پسې کړاو نه دي، د علم د سفر انتها نشتا. دی وجنا علما فرمائی دو قسم حارسان دی، یو حرس د دنیا دے، یو حرس د علم دے، دوڑا حارسان نمڑیگی. حرس د دنیا چکم سڑے کئی اوی چی دنم سیواشی دنم سیواشی، حرس د دنیا باندے د چاتن دنم آتی گی سمرا ڈیرے گی وجہ ڈیرشی. بل حرس د علم دے، یو عالم چی ڈیرم بوڑاوی او چاور تویل پلان کئی زیکیوں کتب خانہ دا پاغی کیو کتاب دے، او عجیب نادر نادر واقعات او احکام مسائل پکی دی، یرا دیو چی مالی راوڑی شابا سپنگی. جناب مفتی فرید صاحب رحمت اللہ لے منگو لارو ورطا یو ٹیم کے دا مدرسی ٹول مدرسین زکال کے او ٹور باندے بوزم دے ٹول و مشایخ باندے گرزید گو دا سمر علماء چی دی دے ٹول و باندے گرزو زکت علماء و مجلس کے دیر لوئی خیری آو دی وجہ ندا زمانگ دا اسلاف و طریقہ کارم دے زمانگ دا اسلاف و طریقہ کار دا دے چی وڑو کی نا وڑو کی کتاب بے شروع کرو خود خپل استازانو نا بے دعا را واغستلا چی خودے زمان پا دی کتاب کی سوا چی خیر و برکت وا چی نصیبا منگا لارو. نو جناب مفتی صاحب رحمت اللہ علیہ مرگ تڑیر لگ ٹیم پاتی او تا سے پخدے باورو کی یو زرب بخاری شریف نسخے مخیط پرتوا او دا اللہ سے پالے جوالے ہو پدے لاز باندے پالے جوالے ہو دیر زیر تکلیف ورتا او پدے لاز باندے بے لی کلم کول او بخاری شریف پدا سے کھلاو پروتو دا سے ور باندے پروتو دا سے یہ رمالتا ہو گورا پا کلونو کلونو دا بخاری شریف مدرس پاتے شوے ہو آو دا ماسپخین دا زان ٹیم شو خپل لاړو دا الماری زان لکولا اکڑا از منگ یو مرگره اوچھو شو چا الماری و تا کولاو کی من کوئی ما تا مر از خپل الماری بس الماری خپل کولا اکڑا پا دی لاس بانے او بی وقت تالا سنے یو لال دا یو لاس دا بلخی معذور ہو او ازان دا ماسپخینی اوکو یر دا سی حق ورطا حیران شو من یا اللہ واقعی دا حدیث میں اوکا ترو چی حرس دا علم چې دی کنه دا سی و سړی وی چې څونه ډېر وی هغونه ښه دی. خدای دې موږ ته همدغه صفت را نصیب کړي خان استاذانو نه علم حاصل کړي. اے امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ د زمیندارانو نم د بعضې مسائلو تپوس کړی دی زمیندار نه دی وجنا دلته اوس مسله دا ده چې موسی علیہ الصلات والسلام خو په اتفاق د امت باندې جلیل القدر پیغمبر دی او د خضر علیہ الصلات والسلام مقام دا غینه اوچت دی د خضر علیہ السلام مقام خو دا غینه لاندې دی څومره مقام چې د موسی علیہ السلام دی نو دا څرنګه چل دی. نو علماوی چې افضل د مفضول نه علم حاصلولی شي افضل د مفضول نه علم حاصلولی شي کل کل دا سی اوشی چی دا غٹ درجی عالم دا لاندی درجی دا عالم نا تپوسو کی دا ضروری خبر آنا دا کی دیشی پا دی مسئلہ کی دا لاندی عالم تا پتہ دی باند مشرطا نوی پا دی باندی میں ابن کثیر قتلو دی آیاتونو باندی دیر خون دی راکو یرا علامہ ابن کثیر رحمت اللہ علیہ ور باندی لکلی ہوئی چکل دا دوارا موسیٰ علیہ السلام و سلامو دا نوجوان دوڑا ملاو شو دا وسر روان شو پا سفر باندی نو دی مرگری ور تا مخ راوالو دی فتا زوان یوشی علیہ السلام دا پیغمبر ندی یوشی علیہ السلام خادم دی ور تاوی چی کم خوازو ور تاوی شب تپوس مکو والا روانے گا بس نو اللہ ور تاوی چی کب زان سارا والا ورد کرے کب بورید کے اوزان سر بے والے نو دین دا مسلم را اوت لچے عالم طالب دا علم پسی زی تو خواہ اسباب بزان سر اخپل اوڑی گوارے دا مسلم را اوت لچے موسیٰ علیہ السلام دا علم پسی زی کنا نو تو خواہ واقس تا گوائی نغست لچے دے وجنہ دا بازی خلق جو امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ پا دیگر سخت ہو دے مسئلہ کی اگر باویل چے عالم با محتاج نوی طالب با محتاج نوی نبی پا علم کی برکات دیروی اس وسم دا مدرسوں نے انیوستوی جوڑی دی سیب طالبانو تم آغا سہولت چکم دا کالج علکانو تاوی وما کرنگی کرسی وما کرنگی دا
او دا شیزونه چرال د علم خوند او عزت لاړو. دا خو بس به عالم بر او شاگرد بلان دیو، استاد براغ شاگرد به اوچت شو، ادب به وکو، احترام به وکو. مسئلہ دا راغله چې دسې دور او زمانه راغله چې هغه د ادب دروازه رورو بندیږي، ځکه چې د نوې رڼا والا خلقو داسې بې ادبي خلقو د ذهن ته واچوله چې استاد سلسله ادرېږي، ادرېدل څه لازم خو نه دي. دا خبرې نه یې پکار. دا خو چې څومره چاره د بې ادبۍ دروازه کولو کې بیا په هغې باندې مزل کوي نه، ورته وایه دا ادب دی او د علم د حصول د پاره لومبی سینه کې عاجزي پکار ده چې ستا په سینه کې تکبر ختم شي. دا به اله ختمېږي چې ته استاذ لاندې، استاد احترام کې، استاد بره کینه ته لاندې کینه. استاد او استاد په منځ کې چې هغه هم په کرسۍ ناست دی او تم په کرسۍ ناست دی، د هغې څه فرق راغی نه؟ فرق نه کېږي. ها نو فرق به موجود وي. موسی علیه الصلات والسلام روان دی د علم پسې، نو ملګری ورته وایي دا ځوان جی چیرته ځو؟ ورته وایي راځه نور بس، مجمع البحرین ته ځو. یو ځای راته الله رب العالمین خودل او امد یا حقبا، یا به دینم بس تیری ګډوره زمانه مزل پته لګي نه چې کوم ځای پورې بسو خو ځو به. نو د علم پسې خپله توخه واغستله، بس روان شو په لار باندې. فلما بلغان، بس هر کلا چې اورسیدل دا دواړه، مجمع بینهما زید جمع کی دلو، اورسیدل دوی دا دواړه زید جمع کی دلو. نسیا حوتهما، نهیر شو د دواړو نا اغا کب چې کم کب دوی سرا پتو توشدان کی پروتو، سکی ور سره پچې کی دا کب ورز کړه پروتو. هر کلا چې اورسیدل دواړا، فلما بلغا، هر کلا چې اورسیدل مجمعا بینهما، اورسیدل دا دواړا زید جمع کیدو د دې دواړو دریا بونو تا. نسیا حوتهما، نو هیر کړو د دې دواړو ناغا، هیر شو د دواړو نا اغه میا. نمایا چا سرو؟ فتا سرو، دی زوان سرا، یوشیا بن نون علیہ الصلات والسلام سرو. دا خو دل ورګړ ځان سره اونې سا، نو دا پتم او لګی دا اوس خلق وای وای نه دا فرق نه پکار، خو هغه روان دی پکار نه. استاد سره به شاگرد سامان اخلي، ګوره ورته قرآن مونږ له تعلیم راکې نو چې په قرآن مونږ پوهیږو، دا خو بېله خبره ده. گوری ورتا موسیٰ علیہ الصلات والسلام و دیو شیع بن نون اوچت پا مقام باندی، اگر چی دوار زی علم دیزی دا علم حاصلی پسی علم حاصلی، خو یو شیع بن نون و سرس دے خادم دے، اگر ور سرس واقستل، اگر ور سرا دا کب او دو خوراک سامانی ور سرا واقستلو، دوار روان دی. نو ورتوی گورا چکل اوزیتا ارسیدل موسیٰ علیہ الصلات والسلام، یعنی دی مجمع البحرین ته اورسیدل، دی مقام د ملاقات ته اورسیدل، دلته موسی علیہ الصلات والسلام د دې ځنه تیر شو. دې ځکه یوشع بن نون علیہ الصلات والسلام او موسی علیہ السلام دواړه لګو دشو. موسی علیہ السلام او دشو او یوشع بن نون هغه اولی دل چې په دې توشدان کې دی کب ټوپونه شروع کړل، را ژوندې شو، ورید کړه کب را ژوندې شو، بس روغ غوندې دي دریاب تخکته شو. چې دریاب تخکته شو، سزا موسی علیه السلام را پاسېدلو، بس روان شو. یوشع بن نون علیه السلام وسر روان شو، دواړه روان شو. ګوره ډیر مزل کړه، خو موسی علیه السلام نستړی کېدلو، خو چې کله د خپل مقصد نه واوختل، نو موسی علیه السلام ورته ویل زه خو ستړی شوم، بس کب راواله چې ویخرو، اکبر والا چې وی خرو. دا خو سخت ټیم دی، شپم را باندې تیره شوه، نو بس اوس اکبر والا چې وی خرو. یوشع بن نون علیه الصلات والسلام ورته وی اوهو، کب خو پلان کیږي کی چې ما ته دمه کوله، الته کب ټوپونه شروع کړل او داسې لاندې دریاب تخکته شروع. او عجیبه کار دا وشو اے موسی علیه السلامه، چې دې څنګه دریاب تخکته شو، نو دلته یو د اوبو په قدرت الهی سره ودرېدلې، یو تونل غونده کې جوړ شو، یو سورنګ جوړ شو، داسې به دا کب تللو او سورنګ جوړېدلو.
موسی علیہ السلام ورته خوم دغه زیو کنه نو زده ول نه پاسولم و ایمان خو هیر شو نو بیا خو بدل اتل و بیا مرانه هیر شو ته خبره کړل و اراده چیزو واپس دواړه راله دا واقعا و ذکر کې ګوري ورته فلما بلغا پس هر کلا چ اور رسیدل مجمع بینهما اور رسیدل دواړه زید جمع کیدو د میند دو دریابونو فَاتَّخَذَ سَبِيلَهُ نَسِيَ حُوتَهُمَا نُحِیر کُلُ دِی دوانو لرا فَاتَّخَذَ سَبِيلَهُ فِي الْبَحْرِ پس اونی ولا دی مئی لارا پا دریاب کے خپلا سربا پشاند سرنگ لکا سرنگ دا سی جوڑی دلو بس دے روان شو پا دریاب کی فَلَمَّا جَاوَزَا پس ہر کلا چی تیر شو دا دوارا اے دوارا دیزی نبس تیر شو خان کب دلتا پاتی شو قال اوی الموسیٰ علیہ السلام و سلام لفتاہو چا لرا یوشیع بن نون علیہ السلام لرا اخپل مرگری خادم توی آتنا غدا انا اوی الد خادم اخپل تاروڑا سبنارے دا دا ساخ چیو نباد اے دا ساخ دا چیو نباد عام طور سرا دا کاروالا خلق زمیداران خلق یا عام دکانداران خلق دا دی سار دا چین تقریبا دو گنٹی بعد آغا یو ٹیم خوراک کئی زمیدار سری پسی با پٹی تا چکم دے اوڑلا یو بکی دلی سیبا ما شم با چکم دے شملی پیز او دارن جگم دے روٹی یا سڑا یا گرما اب یہ روانہ کڑوا او سے بالتا بے پٹی تا یوڑے بے والا چھے برابر کڑو نو آگی تا سبنارے ہوئی دیا لاقی چی سبی سب ورطا ہوئی زمان وطن کی اکلی کی ورطا خلق سبنارے ہوئی دے سار دے ٹیم دے چھے ہونا بعد او دے غرمین الگ رامخ کی دے درمینہ ٹیم کی موسیٰ علیہ السلام و سلام اگا ٹیم ورتا ہوئی قالوی فرمائی لی فتا ہو دی زوان تا خادم تا آتینا غدا انا روڑا منگتا سبنا رے لقد لقینا من سفرنا لقد لقینا خامخا فتاقی سرا لقینا پی خشوا من سفرنا منگتا د سفر زمنا هذا نصبا دا سختی یار دا ہڑی سخت شو ڑی ستری شو رولا سے بنا رہے او روٹی او قال او ول دی زوان ار ایت ایا گورت از اوینا فاغ وقت راغلو منگا ال الصخرتی حق کانیتا اکانیتا چتم سملاست اے موسی علیہ السلام آو آو خنسو التتم سملاسی زم سملاستم ما اولی دل زماد تو شدان نا کب ٹوپ کڑل ویسو وی کب زماد تو شدان نا ٹوپ کو کم خوا لارو اگا اورید کڑے کب آو جی اگا اورید کڑے کب چه ماو تا اورید کڑے او پا اور باندی اگی زماد تو شدان نا او دانگل لاندی روان شو نبیا تا ما تا حل ولی نویلو ندیو سی فإنی نسیت الحوتا بیشک ما ہیر کرو مئی میا یعنی داغ حال بیان رانا ہیر شو چما دا تا حال بیان کرے وے رانا ہیر شو وما انسانی ہو او ندے ہیر کرے ما دا مانا الا شیطانو مگر دا یر ما تا شیطان راوستلا نو شیطان را تا ہیر راوستلا بس رانا ہیر شو خبر ان اذکرہو چی تعالی ذکرو کم یاد کرم در تدا حالات اول خوچ کلم میا ٹوپ کرلو زی حیران کرم لاندی سمندر تلاڑو چی پا ٹیم میں خبر کرے وے بیرانا اگر ٹیم کی میں ہیرسو چی بے کل را پاسی دلو اور روانی دلو چی بے خوم در تویلے وے بے مرانا در ذکر ہیرسو واتخذ سبیلہو انی ولا دلار اخپلا فی البحری پا دریاب کی دعوت آغا فتا دا خبری کئی خواہ خادمی فی البحر پر دریاب کے عجبا یو عجیبا یہ دیر عجیبا گندگی کار ہو کوئی قال او موسی علیہ الصلات والسلام ورتا ذالک دغ زید ما کنا نبغی دغ ہغ زید چمنگا لٹول اغز نبغی اغز چمنگا لٹول فرتد علی آثاری ما پسراوا پشدوالا قصصا
را واپس شو دواړه پاغه نخو د خپل قدمونو باندې چې کوم قدمونو باندې تلو په هغه قدمونو باندې را واپس شو. فوجدا بس وی مندلو دې چې را واپس شو هغه ځای ته را ورسېدل چې په کوم ځای کې موږ نقب خطا شوی و او ما هغه ځای ته رانل. کله چې دې ځای ته را ورسېدل فوجدا وی مندلو په دې ځای کې عبدن یو بنده عبدن یو بندې وموندلو. علماء لیکلی دی وی په دې بنده باندې یو سپین څادر غوړېدلو نیم څادر یې سر لاندې کړو نیمې په ځان باندې اچولو. دې نه پته ولګېده چې پیغمبرانو ځان سره غټ غټ څادرونه ګرځول. دې نه دا پته مو لګېد غټ څادر سنت د انبیاءو دی, غټ پټکې سنت د انبیاءو دی. دا یاد ساتئ ګورئ ښا قرآن کریم تفاسیر خلق لگ گو رہی دیکھے وہ عجیب واقعات بہت ترازی مخیتا او سیبا رومالو نا رال رومالو نا بس بدی دے را چولی نو سیبا رومال خو سشے دا خو نا سادر دے ہو نا پٹکے دے رومال رومال دے پٹکے پٹکے دے او سادر سادر دے. خضر علیہ السلام و سلام پزان بانی سادر غڑا ہو لے نمی دے سر لاندے کڑے ہو نا معلومی کی دا چھ غٹ سادر ہو صحیح د سر لاندې کړو صحیح پزان باندې اچول او ځان پکې پټ کړو صحیح شو. ها موسی علیہ الصلوۃ والسلام ورترا او رسیدلو فوجد عبدن وی مندلو. جمهور علماء دا قول دی چې دا خضر علیہ الصلوۃ والسلام دی. د خضر علیہ الصلوۃ والسلام ته دا خضر او خضر ولی وای طالبانو دا ته پدشتا وہ ہمارا کہ چاہتا سیادی نو منگتا منگ علم کی زیادہ تراوالے جدی اخپل ناما بلیا بن ملکان دے اخپل نمی سے دے بلیا بن ملکان یا ملکان بلیا بن ملکان چار آغستی امام ابن کثیر رحمت اللہ لے جدی اخپل نم دا دے نو دا خضر ورطا والے ہوئی دا سو وجہ دا خضر ورطا دی وجہ نوئی طالبان ورنو وہی دی پہ یوزے باندی بکی ناستو چی کلب دا غیزی نا پاسی دلو نو اللہ رب العالمین و پا غیزی بانی تک کشن گیا راشن کرلا تک کشن گیا براشن شو سیب انبیاء دی کنا لوی شان اللہ ور کرے نو دی وجن چکم دے ورطا خاضر ہوئی شین گمبت خضرہ چی ورطا ہوئی دا شاعران خضرہ دا سن دا شینوالی نا پیغمبر علیہ السلام گنبت خضرا ورته زکه وچ هغه شین رنگ دی ور باندې الحمدللہ. نو حضرت خضر علیہ الصلات والسلام یا خضر علیہ الصلات والسلام په فتح د خاصر او په کسر د خاصر دواړو سره ویل شي دی ته ولی خضر وای دیو جنا چې په کوم ځای بکی ناستو او یا قول دا دی چې نا دی یو ځای په اوچه گیا باندې ناستو ډیر ټیمه پورې چې اوچت شو د خدای په قدرت سره هغه ټوله گیا تک کشنه لکه د قالینو په شان دښکاره شول. نو د هغې نه بعد په خضر باندې مشهور شو صحیح شو او خپل نوم یې څه دی بلیا بن ملکان. دی فرمایي فوجد عبدا بے مندلو د یو بندلا من عبادنا الله وی زمنګ د بندگانو نا آتیناه رحمتا ورکڑو منگا اللہ ویدتا رحمتا. امام بیضاوی رحمت اللہ علیہ وی مراد دا رحمتنا وحی او نبوت تے ستے نا مراد دی رحمتنا مراد وحی او نبوت تے. امام خازن رحمت اللہ علیہ لکلی دی وی اللہ وی ورکڑو دی خپل بندتا رحمتا علم باطنی او علم ظاہری دوارا علم ظاہری مرکڑو علم باطنی مرکڑو دی وجہ ندا آتیناہ رحمتن ہوئی دا امام بخازن ہوئی. دارنگ علماء لکلی دی چی حضرت خضر علیہ الصلوۃ والسلام تا خدیوی ورکڑے دے ہمونگا دیتا رحمتن. عمر دیر دا دیرو پیغمبرانونا دا عمر کی زید تے دی وجن رحمت اللہ ہمونگا ورکڑے دے پل خوانا. نو رحمت بسو معنی ہو راگے خواہ رحمت بمانا علم و نبوت رحمت بمانا زید عمر رحمت بمانا سشے رحمت بمانا علم ظاہری او علم باطنی دا ٹولی مانا گانے پکی راغلی دی خواہ. وعلمناہ او خودل امونگ دتا مل دننا دخپل طرفنا علما لو علم. نو ماتا سا امام بیضاوی رحمت اللہ علیہ قول پیش کو قال له موسیٰ ویلو دتا موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اے چھ دوارا ملاؤں شو
وی ویل موسیٰ علیہ الصلات والسلام دتا حل اتبعو کا قال اول دتا موسیٰ علیہ الصلات والسلام حل اتبعو کا آیا تابیداری نکم استاز علا پشرد دیبانی انتو علمانی مما علم ترشدا چی اخی تماتا دہغینا چی خود علیہ شوید تاتا مفید علم اگر چی تاتا خوی پاک دیر علم در کرے نو ماتا غو خی دی وجن تاثر او زیکی گا ما ماناز طالب العلم تانا علم حاصلو وی خضر علیہ الصلات والسلام ورتویل اے موسیٰ تو خوی اولوی پیغمبری وی مخ کی تعرف مگو تو سوگی زید خوب نہ پاس علماء راتوی چی پاسی گا ورتوی انا موسیٰ کلیم اللہ علیہ الصلات والسلام وی خضر علیہ السلام ورتغار ورکر چی خواہ ادبنی سلائل موسیٰ وی آو دین پتہ لگی دا چی موسیٰ علیہ الصلات والسلام او دوارا پیغمبران موسیٰ علیہ الصلات والسلام خوراغے مقام تا ارسیدلو دلتا خضر علیہ الصلات والسلام موسیٰ علیہ الصلات والسلام پی جنینا اس پر تعرف کئی دا مسنون طریقہ دا چی چاہتا ور اگلی تعرف بسر کے دا مسنون طریقہ دا خواہ تعرف بسر اب تانا پی جنی تب فوراں تعرف کے ورسرا نو اگور تویز موسیٰ کلیم اللہ علیہ الصلات والسلام خواہ ماشاءاللہ ادبنی سہلو پیغمبر آو خواہ خواہ سندر علی خیر خودے جیتانا علم حاصلوں و دو خودے بندہ تا تخو اللہ کتاب در کرے تورات تخو صاحبی کتابی تا تخو اللہ در لوی علم در کرے مانا سگواری وی نا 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 زبتا سر حسیگا ما سٹیم بورے جیتانا علم حاصل کم خضر علیہ السلام ورتوی قال اول خضر علیہ السلام انکا لن تستطیا بیشک تبہر گس طاقت او نلری ما سرا صبر آد صبر کولو زما گورے ناشنا ناشنا کارونے بیا بس صبر نگی تو خو زوانی موسیٰ علیہ السلام باز وقت خو سکی گی آگوی لانا ناز زود سرا زمان وی دوار دریاب تو خاتل کشتی تا کشتی رالا کشتی تو خاتل موسیٰ علیہ الصلات والسلام خضر علیہ السلام علامہ امام ابن کثیر رحمت اللہ علیہ پدی باندی لکلی دی وی چکل دوار او خاتل کشتی تا کشتی لدوار او خاتل وی دی دوران کی مرغی رالا کشتی کی کستا سے خیر اشاعت دا سے اچھت وندگی آگا تختنی گا والا رہی کنا آگا بیا دا او داگا والا دا سے دا سکی چکل او بسی واکی گی پدی بانی دا سم آگا اشتی رنگ دے سیبا دی سر دا کشتی تاوی راتا ہوئی وی پدی بانی یو مرغی کے ناستا موسیٰ علیہ السلام تاوی دا مرغی گوری وی آو دا مرغی لار دریاب تخکتا شولا دریاب نے خلکی ساز کی اوبر آو آغستلی بیا پدی کشتی دی لرگی بانی دا پاسا کی ناستا چکی ناستا موسیٰ علیہ السلام و سلام تا خضر علیہ السلام ہوئی اے موسیٰ جی وی گورا دا مرغی دا دریاب نے اوبر آو آغستلی وی آو وی پوشی پدی باندی وی نا وی مانا دادا چیزا موستا علم پشاند دی ساس کی دے او دا رب العالمین علم پشاند دریاب دے مرغی دے ہوگا تلا دا علامہ ابن کثیر ذکر کری خان بے اور باندے گوری جی چا مر گرو شک شباوی بے اور باندے گوری وی موسیٰ علیہ السلام و سلام حیران شو چو حقی خبر دا ما خو التا عجیب و نادر بیانو کو بنی اسرائیل تکا نا اما اگر تپو سکڑو تانا بلوی عالم شتا نو اگر وقتی خو موسیٰ علیہ السلام نبی وقت تے خضر علیہ السلام و تاگر خبرم یاد اکڑا چا خیل کوا گورے زموستا بس علم و علم دا اللہ دے علم دے چاہ دے دا اللہ قال اویل مال و کیف تصبرو اویل دا زنگ صبر با انکڑے شمزا علام علم تحد بی خبرا پاگا کار چتا ہی حاتا ندکڑی پاگی باندی قال اویل موسیٰ علیہ السلام ستجیدونی اویل موسیٰ علیہ السلام زردے چی انشاءاللہ زردے چی تب بیامومی مالرا صبر کون کے ولا آسی لکا امرا او ننا فرمانی بنکوم دتان دہیس کار زبا بس نا فرمانی نکوم ستا خبر امنا ویڈے رہ خدزہ چیزو بس روان شو دریاب کی قالا فإن اتباعتنی پس کچری تو تابداری زما کے فلا تسألنی نو شرپ کی رنبے دارے بیزے سوال بنکے سوال بنکے نو خواہ موسیٰ علیہ السلام تو ہوئی ما سر خوروانی کی خود سوال بنکے بس گوری با سوال بنکے جی داولی ہو داولی ویڈے رہ خدزہ سوال بنکو
چې دریاب ته کشتی ته وختل، وای دې کشتی کې چې کوم کشتی چلون کې ان ځوانو انتہائی خیستہ اخلاق اللہ ورکڑو، خدای پاک ورته انتہائی حسن او جمال ورکڑو، سیب دمر خا اخلاق اللہ ورکڑو چې څنګه ور وختل خضر علیہ الصلات والسلام نے غیګه چاپی رکڑا، الحمدللہ زم کشتی ته راغلی جی، خدای مو خوشاله کا پمنګ هم ډیر لوی احسان کو دا مل مدر سر سوک دے جی، دا موسیٰ علیہ الصلات والسلام ماشاءاللہ خدای ډیر لوی رحم دے دا خدای پاک، دا هم پیغمبر دے تم پیغمبری زسور لیڈر کا داڑو کشتی کے نور سو کہنا ہونا، بس روان شو دریاب نے پوری استل چے دریاب نے پوری استل خضر علیہ السلام اور دے پیسے والا نہ جی نانا پیسے تازے نہ پیسے اخلو تازے خود دعا دے دعا بکوئی جی تازے نہ پیسے نال تازے چے منگاڑی کی بوزی بلنا صلح لے منگنا دو سوال ہے ولی بزرگانو منگ جی چاہتا ملاشو دکاندار تا منگ دی خوانا لالے اب منگا خکومانو کو خدای اشتا جزو خوشی چانا سودا کم ما غولی سیبا ما کی دا چل دے زیم دا خسرے دے دا دیندار سرے دے دا با اگر ما یو زلی یو زلی کی پروٹ اغسی ہو اوالی سے میں جوندے والا دیو بخی نو اگر لارم ما پروٹی اوڑل دا سی مازگر ٹیم میں نو اگر چی سر بانے دونا مزیدار پروٹ مال بس تدی کی پروٹ واچو ویل بس استا جی متا دا پارا بس ما یہ خودی اوی بلے پشپیتے ورکم ستا پا پانزوس مازی ما خام دا مازی گرے نیز بیا چوزو بس ماویل نا چی پسو دی خرس کری پاگی زماشو ویل نا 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 استا جی تبل دعا گیرا تھا ماویل زندی رکھا تھا دیر خکری دانی پا دی سر پرتی زلالم ما بر سر آواغ استل چرالم خلطا کیا چولی ما پیسی ورکڑی چی پیسی میں ورکی تاسے پا خدے باور کو چلتے کلاو کرل دریز امرود پا کی سیو نور طول داسی ہو چی بلکل چکری دینا جوڑا ہو یار آگا والی صاحب میں تو خدے بخیر ماں تو وہی مولوی سے مالیا اگر ماں تو مولوی سے بولو اللہ دی بخیر ادب بے کولو یار ادی علماء او بیڑے را ادب کولو ماں تے ویل مولوی صاحب دا دکانداراں نوں تے پہچان دلے لگے پہچان دلے چ کپڑے وال ماں تے چا کپڑا را کڑے وا تاں ماں دی ماں تا کپڑا کٹ کر وہی کھڑے رکھ ماں دے مولوی صاحب او جوڑا میں چا تا کٹ کڑے دا او پو وسو میں اگلا ور کڑے وا دے جمی کپڑا وا اولتی پشپک سوالا بس اگر اوڑا لاتی والا پشپک سوالا ملوالی مارا پشپک سوالا گئی بس مولی سے بداس چل دیجی دعا خو برا تکی امی چی اوڑا اگر دری ٹوٹے وی منس کی دری کپڑے وی گورے خوا دا گورے دی قسم دے دا سی خلق رہے دا گا زوانانو گورا زوانان خود اگر دی تازی میں منگ زوانانی گوری دا سی کوئی دو علماء و عدب کوئی خوا دا یاد ساتی گورے چی ہر عالم در باندر آپ پیخ شو زان ورتا دا سی کئی لکا دا موسیٰ علیہ السلام تا سی وی علماء ورسد چا دی انبیاء دا سی وی کنا وی دا سی طول وی کنا دا عالم مخت پکتو کی پدی وجہ اجر دے چی دا عالم دا مرگم دا عالم دے زکا دا انبیاء ورسدی نبی دا انبیاء دا ورسو ادب و احترام بکار دے کنا بیا باغیل چلو نتا سی خیو چل بوتا نا خیخا انبیاء علیہ السلام تا دا نوجوان سوی نجی نا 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 تمن پیسے نالو بجی دعا کر خضر علیہ السلام تو پیسے والے دا محق دے پیسے ور تا بزور ور کڑے والا پیسے پیسے چ واغستی خضر علیہ السلام ور توئی ترخذ اشتدر سر وئی آو جی فکار دے وئی آو ورا کے ترخذ ترخذ تے نواغ سر دی الگ نہ بس خضر علیہ الصلات والسلام خڑپ دا اللہ دے تختے ور تے سورے کڑ تختے تے نال دے جدا کڑ معصوم تندی لٹک ور کو جی تا خو تخته زما ویستلا بس تخته وی لڑے کڑا ورتا موسی علیہ الصلات والسلام مرتوی عجیب غند کار کے دا اس نون لئی سمرا عزت را کو اکرام کو تا ورت کشتے سورے کڑلا وی موسی علیہ السلام ٹوٹے را وا اس ابن کثیر لکھ دی کی ور دن نکڑ ا خو نٹنگ دل او بو بکرا روانے خو ہم شوم کا گمن کو بس موسی علیہ السلام مرتوی عجیب غند کار کے تم یارا اگے مونتا سمرا عزت راکو ادب راکو تاور تا کشتے سورے کڑا دا اس بیان ہے عن شیء نبکے مان سوال دی اوشی حتا احدث لک منه ذکرا تردی چی بیان کر مزتا تا دخپل زان نا دس یاد اول فن طلقا پس دوڑ روان شو بیا بس روان شو دوڑا حتا اذا رکبا فی السفینہ نزدی او سوار شو پیو کشتے کی خارقا چاگئی اگر کشتی دی سورہ اکڑلا نسری اکڑلا پمین باندی تختی تینا اویستلا
قال اول موسی علیہ الصلات والسلام اخرقتها ایت سر اکلا لتغرق اهلا دید پارا چت غرقوی خلق ددی کشتے والا دا خود تغرق دریا تے دنن کے لقد جئت شيئا امرا پتاقی سرا راغی تے او کار ناکارتا ناکارا کار دیو دا سو کئی موسیٰ علیہ السلام ورتے قال اول خضر علیہ السلام ورتا لما قل لکا اے نوویلی ماتاتا انکا لن تستطیع چی بیشکت بہر کی استاقت انہ لری زما سرا معی سبرا دا سبر کولو سبر بہنگی کن قال اول موسیٰ علیہ السلام ورتا جی لا تو آخذنی یار جی بس ہیر شکنا لا تو آخذنی منی سام مالرا بما نسیتو پہاگا شیباندی چی ہیر شو زمانا یہ زمانا خبر ہیر شو زبس تیر پہ ہیر کا بس دے مانا دیر مچے لکنا ولا ترہقنی من امریوں سرا مرسوا مرسوا ماتا جدی کارن زمانا عسرا سختی تکلیف را باندی مرا والا اس میں دوال لارنا ملر کوا مانا بس خبر ختم شو زبس بے بنکو بیابا نکم فن طلقا بیا چکم دے روان شدوانا حتی تردی پوری اذا لقی غلاما چی ملاقی شدیا ولک سرا خزٹ کشو بس بیابا سنوے نا بے روان دی پیولا ربان دی ویلی دل یوزے کیا لکان لو بی کئی ما شمان دی عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما فرمائی دا علکو لا بالغ شوے نا دے عبی بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی دی بلوغ ترسی دلیو مسئلہ دانا چی دی اوڑی سخت ظالم انسانو لاری بیشو کولی بالغ عبی بن کعب ہوئی عبداللہ بن عباس سے ہوئی چی نا معشومو دوارا قوال ذکر دی بے مزید ورباندی گوری امام قرطبی ورباندی گوری حتی اذا لقی غلام پدی بان امام قرطبی بحث کرے دی حتی تردی پوری اذا لقی غلاما چی ملاقش دیا ولک سرا فقتلہو قتل کو اغیل را قال اویل موسیٰ علیہ السلام اقتلت نفسا آیا قتل دی کتا او دی وجل یو علک نفسا یو نفس زکیتا چیس گنای نو اکڑی بغیر نفس بغیر دی قتلنا اغسو وجلی نو تا مرکو سڑے سلا لقد جئت شیئا نکرا فتاقیز راغلی تے اس چیز ناکارا تا دا خود بے واجب گندی کارو اللهم صل وسلم على النبي الامين ان شاء الله کہ جوندیو سباب اندر واقعا بیان ہو درود شریف اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم صل وسلم على النبي الامين